السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول ملګرو ته سلامونه مې درم چې خبرې ملګرو غرین تاسو ته پته زمغه ویډیو چې کوم د لګ لیټ شو په تاریخ لبې کم سربرا چي دي کم چې وپات شي دی یقینا عاشق رسول تاسو به یقینا دا غم نه خبر شي چې یاره دو درې ورځې وړاندې سلور پنځه ورځې وړاندې تقریبا بزو ویم چې یاره دغه جنازه شوې ده. نو دا نن ویډیو صرف دغه لپاره ده چې یاره دغه لپاره موږ د وو کوچر الله تعالی هغه وبخي، ځکه چې دغه د دین یو داسې ستن وزه ویم چې ډیر ملګری دا هغه سره ډیر ملګری او الحمدللہ حکومت ولم بلا سپورټ ورکړی دی چې یاره موږ تاسو کو سوچ کو کله چې هغه اسلام آباد یا وغیرہ دغه دپاره به سیګنل یا دا دغه چې دا به بند شو. دا د دین یو داسې ستن د دنیا نه لاړه چې په ده باندې ډیر خلکو ننګ کوو، ډیر خلک د ده ملګري وو، ځکه ده به د حق آواز اوچتو، د حق خبره به یې کوله. نو ټولو ملګرو ته خواست دا دی چې یاره د دې تاریخ لبیک سربراه کم مشر چې دی کم چې وپات شوی دی چې دې دپاره موږ ډیر دواګانې کوو، انشاءالله کوشش په دی داسې دواګانې به هم کوو چې یاره الله تعالی د ده په ځای د ده کومه خانه پوری چې ده خالی شوې ده چې یاره د ده په ځای الله پاک بل څوک داسې را پیدا کړي او د ده دا ځای راټینګ کړي دا ونیسي چې انشاءالله دا دین د دې سره بالا مضبوطي. ټولو ملګرو ته خواست دی چې یاره د هغه په حق کې دوا وکړي.